بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. عزتمند مانا بولان دے مسلیم شوی ناتونو خلق ویلی منگم دا اللہ در رضا دا پارا لقبل وقت ناتوانی تاستو تکو عبداللہ بابا ناتوانی بات انشاءاللہ حکما لابستاسم تبی تکلون زیر اور دیر خلق خوخی ما منگا اللہ پاک طول لد عمل کو لد توفیق را کی عبداللہ بابا طول دا میراج پشپا باندے کسی کتابون آغا لکلی نو طولی دا میراج پشپا باندی لکلی نو پا دیتا انشاءاللہ مختصر ہوندی ناتوانی کوما اور اللہ پاک سے پہ اول مالا بیا تاسو لطولو لد عمل کو لطو پی کرا کی اور چید چا پا حق کرا ہونشنو اللہ پاک دے آئی مغفرت نصیب کی اور قبر دے وطا اللہ پاک تخبل نور مبارک نڈک کی. عبداللہ بابا وی رب ویل حبیبا پتلوار رازا رب ویل حبیبا پتلوار رازا سور شف بوراک نبی سردار رازا سور شف بوراک دشپت میراک اے زما حبیبا کی د پسرتاج نو تیز لکا د برک د عرش پلار رازا تیز لکا د برک د عرش پلار رازا زر کوا دیدن لمر ویدار رازا مخمل روبن دوی بیر تکو شغلی دی نن زما د عشقا جوړ زلی زلی دی نو ستر پر د نشت گل غزار رازا ستر پر د نشت گل غزار رازا اے پمر سلانو کی محتار رازا نن د خوشاله نا عرش و خیتالو نا زوگ دا پرشتو دی او کان دی نوبتو نا نور می تجلی کوی نامدار رازا نور می تجلی کوی نامدار رازا نند دی غریب مت دا پار رازا ما تا پاک حبیب دارنگی ویلی یا عبداللہ پرید او پور کو سید کلی اے زما پا عشق کی بیمار رازا اے زما پا عشق کی بیمار رازا زرک مدینی تدنو خار رازا دستا دا وطن شوق سرور اکڑو وطن ماتا ہجران دے پویر گڑ کو دا روح دا بدن ماتا دستا دا وطن شوق سرور اکڑو وطن ماتا ہجران دے پویر گڑ کو دا روح دا بدن ماتا رایا دینی داری دی چی مات شید خواب سری شنڈی آنا بی دی بشر لکا اپتاب بشر
لکا اپتاب سروٹ کی دمج مرشی غنچی دا چمن ماتا ہجران دے پویر گڑ کو دا روح دا بدن ماتا نو دا تور دا تدویرا چاپیر لچشمانو سری نخی دا چک دی دشاد مرسلانو دشاد مرسلانو عزیز دے لدی وجی عقیق دیا من ماتا ہجران دے پویر گڑ کو دا روح دا بدن ماتا دستا دا وطن شوق سرور کلو وطن ماتا ہجران دے پویر گڑ کو دا روح دا بدن ماتا نسیم یما مسکڑی خبر نیم ددانا راضی چی پسا باکی د گمبدی حضرانا د گمبدی حضرانا اتار خی بے زایا ناپی د خاتن ماتا ہجران دے پویر گڑ کو دا روح د بدن ماتا دستا د وطن شوق سرور کلو وطن ماتا ہجران دے پویر گڑ کو دا روح د بدن ماتا نو حبیبا عبداللہم تلستا پسی پت سریما محبوبا عبداللہم تلستا پسی پت سریم دا مدح پسبب دی کارا لکا دن مریم راکڑی ستا سی پتلا مولا دی ذہن ماتا ہجران دے پویر گڑ کو دا روح دا بدن ماتا محبوبا عبداللہم تلستا پسی پت سریما سبحان اللہ دا مدح پسبب دی کارا لکا دن مریم راکڑی ستا سی پتلا مولا دی ذہن ماتا ہجران دے پویر گڑ کو دا روح دا بدن ماتا محبوب عبدالرضا کا درد ممکباری تا پالنگ دا عبداللہ با اس دریشیا دیریتا اس دریشیا دیریتا اجل کڑیرا پغاڑا جامی دا کپن ماتا ہجران دے پویر گڑ کو دا روح دا بدن ماتا دستا دا وطن شوق سرور کلو وطن ماتا ہجران دے پویر گڑ کو دا روح دا بدن ماتا ہجران دے پویر گڑ کو دا روح دا بدن ماتا ناری دی دا ارخوانا ناری دی دا ارخوانا سردار دا مرسلانو دا خالق دی دن لزی علما دا بطحانا علما دا بطحانا رسول پا بوراک سور دا پرشتو وطن لزی نو تیار تی کی شو پا مقتل دا محبت کی حمزہ جامی کا پنکڑی لی میدان دا شجاعت کی زڑستڑی لی دنیا نا زڑستڑی لی دنیا نا منصور پا انل حق دا غرغری رسم لزی علما دا بطحانا رسول پا بوراک سور دا پرشتو وطن لزی سری شنڈ نرے غالت زہرات دڑگی سرو لطنا سر جدا بچی دا شاہ علی حیدرو لدشتی کربلانا لدشتی کربلانا حسین پوینو سر دا محمد لمن لزی علما دا بطحانا رسول پا بوراک سور دا پرشتو وطن لزی
جڑا د ملائکو و د عرش په منارو کې ګلو نام لا وشوي د کوی کا په سر درو کې سوکړ مسبحانا سوکړ مسبحانا پیالی د زهرو ډکی د زهرا حسن لذی قاصد په ار مکان کې د اجل کوي گشتونه آخر به په دې خپلو غوږو واورې اوازونه دیتلونکي د جیهانا دیتلونکي د جیهانا سوتن مشران د عبدالله کفن لذی دیتلونکي د جیهانا دیتلونکي د جیهانا سوتن مشران د عبدالله کفن لذی عزتمندو تنګیږی ما دوه درېو کسانو ماته داسې فرمایش کړی دی چې ډېر در مه بس کوه خو نه زه بس در بس کوم خو ناتوانی ته رالنډوم بس یو نات نیمیم بس دعا کوه چا وړه باندې څه بوج موجي نو تنګیږی ما الله پاک به مونږ له ټول له ډېر غټ اجر او ثواب راکوي پنر د بان خیجی دل بر دی روان پنر د بان خیجی دل بر دی روان زی ملاقات لا د اکبر دی روان پنر د بان خیجی خیر البشر کوی د عالم لاهوت سپرا د عناصر نه برتر دی روان زی ملاقات لا د اکبر دی روان زی ملاقات لا د اکبر دی روان وی د الله ببی حروف کلام سبحان الله و اکبر ویدا الله ببی حروف کلام علم بوی پی باندی خیر لنام پدغشان نبی سرور دی روان پدغشان نبی سرور دی روان زی ملاقات لا د اکبر دی روان چیتن لریشی لوازم د بشران شی بد علا می امکان بہر نور د پر دوزنی بہر دے روان سبحان اللہ سبحان اللہ نور د پر دوزنی بہر دے روان زی ملاقات لا د اکبر دے روان عبداللہ ت ساکن پشادن مری ماہر دنات د خیر البشری خطیت عقل دی بر دی روان خطیت عقل دی بر دی روان زی ملاقات لا د اکبر دی روان اے پہید بر رسول کی معتبرا اے پہید بر رسول کی معتبرا عربی هاشمی خیر البشرات غرا عربی هاشمی خیر البشرات غرا حبیب شی په مصطفا بللی هاشمی رب ی پتوا ها بللی په محبیا تو ی مولا بللی د امینی بی بی نوری نظرا د امینی بی بی نوری نظرا عربی هاشمی خیر البشرات غرا یا هاشمی عربی خیر لنام شوی پا اقصا کی دا نبیانو امام وای اللہ پتا صلاة و سلام اے پا پلک در رسالت کن مرا سبحان اللہ دی یو سبحان الله پس یو بیا ډیر ارمان وکړو اوس چې زه ناتوانی بس کوم بد بیا او ماته پته داسې ګپ لګوي قبه خوشحاله اے پاہد بر رسول کی معتبرا عربی هاشمی خیر البشرات غرا اے دمکی او د حجاز حبیبا
اے دا نبیانو سرفراز حبیبا اے مدنی دبینی یاس حبیبا اے دا ظلمت دا زمانی قمرا سبحان اللہ سبحان اللہ اے دا ظلمت دا زمانی قمرا عربی حاشمی خیر البشرات غورا ز عبداللہ یم دا نوخار حبیبا تئی تدوو کنو سردار حبیبا جالم پتر دکر دیگار حبیبا لری روبن کلکا بی سہرا سبحان اللہ لری روبن کلکا بی سہرا عربی حاشمی خیر البشرات غورا دا خیری کڑا ہے تا کم بدعا کہو ابر اللہ اندھا راز لدا اللہ نو راز لدا اللہ پا براک صورت لی جانا نئی ختید میراج پا نردبا نبی سلطان ای تو نبی سلطان ای نو تاچی قدم کی خوب ترشل دلا مکانا اکڑو درازا آواز پتا غنی سبحان اوتا تا چی قدم کی خوب درشل دلا مکانا اکڑو درازا آواز پتا غنی سبحان نشتا دے پردانو نشتا دے پردا بہر ولاڑ ولی مہمان ای خطید میراج پنر دبان نبی سلطان ای تو نبی سلطان ای نو پرشت لا مکان تد پنو سری رادا نبی مزاد موساد کوہی تور پا اندادا نبی او پرشا سبحان اللہ سبحان اللہ تا بمدن پا زور روک آگم دخلو نو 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 فرشت لا مکان تد پنو سری رادا نبی مزاد موسا د کوہی تور پا اندادا نبی او گلم د دنیا نو گلم د دنیا چمن تا استی دری دوانئی خطید معراج پا نرد بان نبی سلطانئی راز لدا اللہ نو راز لدا اللہ پا براک صورت لی جانا نئی خطید معراج پا نرد بان نبی سلطانئی تو نبی سلطانئی نو یا محبوب استا دا مخامخ تای ظاہر اکڑا لری وسوسی د دشمنانو د خاطر کړاو یا محبوب ما سبحان الله سبحان الله یا محبوب استا د مخا مختای ظاهر کړا لری وسوسی د دشمنانو د خاطر کړاو وخت می دیدار لا وخت می دیدار لا د مکه ام القران ای خطید معراج پا نردبان نبی سلطان ای تو نبی سلطان ای راز لدا اللہ نو راز لدا اللہ پا براک صورت لی جانا نئی خطید معراج پا نردبان نبی سلطان ای تو نبی سلطان ای کل دی دا نکتوک دا خما پا پرو والو زی زرزلاکت دا ارتقا پا پرو والو دی او خلا خلا دی دا نکتو کد خما پا پرو والو دی زرزلاکت دا ارتقا پا پرو والو دی او یا عبداللہ پورتا یا عبداللہ پورتا پا دی پنکی دا ہر چانئی خطید معراج پا نرد بان نبی سلطان ای تو نبی سلطان ای یا عبداللہ تکد خما پا پرو والو زی زرزلاکت دا ارتقا پا پرو والو زی او یا عبداللہ ت سبحان اللہ یا عبداللہ تکد خما پا پرو والو زی زرزلاکت دا ارتقا پا پرو والو دی خوخ کتا پذر چند کتا پذر چند دا بابا عبد الرحمن ای
خطی د معراج پنر د بان نبی سلطان ای دعا کړو.